یو وخت بدی پدرس جهان ورنکما کيو ظلم دي زلف پلاس کی اوزی یو اختبد پدرس جهان ورنکما کيو ظلم لاستا پبو صبرشی کيو ظلم لاستا پبو صبرشی دا نعمت بد جنت پخوان ورنکما نعرہ تکبیر تاج و تخت و ختم نبوت شان صحابہ کیو ظلم لاستاپ بو صبرشی دا نعمت بد جنت پخوان ورنکما ستاتر زلف پور نور زلف سوی پخشاک بد چمن ریحان ورنکما پرحمان داستاد شنڈو جام حرام دے پرحمان داستاد شنڈو جام حرام دے سود خپل وینو جام تاوان ورنکما چکد سر خندل دشوار دی ماوتا تا کد سر خندل دشوار دی ماوتا تا دا پا عشق سہل کار دے دشوار نرے پیشک کلا سر قربانی تشیتا ہوئی رحمان بابا الکاغا ریبار نا تپوسو کچا یار بدنن سنگ حال کی آغا ورطا ہوئی دہے بطای ریبار پختلین شما خدای دس بای ویلی ویره بارتا نو بیا چې ور سره کېناسته ورته دیو کته چې د محبوب موډ څنګه و د محبوب موډ څنګه و نو ورته وی چې د هیبت او مختکت نشما لهی بتای و مختکت نشم خدای را بی خجدائی کړه په وصلت کې ور سره ناس کې مرتکت نشم چې کیسه ته وی زړه بل ورکول او پخپله بے زړه ګرځي چې تمین شنو تا کې بڑا نه ستا واجبہ د بل چا پلاس اوس پختو کې راشه رحمان بابا چا پروتو سرتور سرو مسکو وی خوزول وی کم خوان رالی دی کندو تا ورته خبر نیم چې راوستم لکم څه خبر نیم چې راوستم لکم اوس مې کوم طرف تاستوي چې دروما دې ځنه پاینم چې چار اوست او دې ځنه به کوم ځای تلیږي دا ماته پته نشته زما مثال د څه لکړون چې لاس ډبل په وګه کېږي اس جوور الوړه نوي ور معلومه تو عاشقم واګي مې د محبوب په لاس کې خبر نه يم چې داسې بواګوي چې داسې ځو که داسې بواګوي چې تسبیح په لاس کې په جمعات کې ناس تل خو خوان کوي تسبیح په لاس کې په جمعات کې ناس تل خو خوان کوي لیکن تورا پلاس کې په میدان کې ود
تو رگیرم شوز پینز حیرانیم تو رگیرم شوز پینز حیرانیم چه رحمان لانا عاقل شن بالغ چال ورشم چی اجارم تینا دین اسلام غوارم چال ورشم چی اجارم تینا دین اسلام غوارم مسلمانانو نن خرس کرے دا پوستان دے نن غریب غا اسلام رحمان بابا وی نم داستاو دبل اخلم زان توایم نم داستاو دبل اخلم زان توایم خپا نشکمی نم واغست استا داس دو یاران بچالی دلی نوی چی یو ورطا کنزل او بل دعا کا زرحمان چی ستاد حسن سنا خوانیم ستاد رویت رس جہان زما سنا کا چی گور سوک چنن تڑلو یا وحل کا گور سوک چنن تڑلو یا وحل کا پیخ بپا غوشی چی بتڑل لمب وحل کا چی وہ دنیا تھی جہاں پل کی تھی تو نے زباں میری وہ دنیا تھی جہاں پل کی تھی تو نے زباں میری یہ معاشر ہے یہاں سننی پڑے گی داستان میری دیوانہ جو کہتے ہو تم مجھ کو سرے محفل دیوانہ جو کہتے ہو تم مجھ کو سرے محفل اتنا تو بتا دیجئے میں کس کا ہوں دیوانہ اتنا تو بتا دیجئے ایک بار چلے آؤ ٹوٹے ہوئے دل میں بھی ایک بار چلے آؤ ٹوٹے ہوئے دل میں بھی للہ بسا دیجئے اجڑا ہوا کاشانہ للہ بسا دیجئے جوہر کو ذرا دیکھو کس شان سے نکلا ہے جوہر کو ذرا دیکھو کس شان سے نکلا ہے ایک ہاتھ میں بوتل ہے اور ایک ہاتھ میں پیمانہ ایک ہاتھ میں بوتل ہے اور ایک ہاتھ میں پیمانہ جوہر کو ذرا دیکھو یو سڑی رانا تپوسو کو چې مولانا صاحب تا په تقریر کې ویلو چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم تصویر مبارک مړی ته په قبر کې خای دا شد ملدا خو حدیث کې راغلی ما كنت تقول في حق هذا الرجل مړی ته د رسول الله تصویر ورته راوړي او ورته وایي چې او مړیا د دې متعلق د څه خیالو په دنیا کې نو کتا داغه د زلفو او داغه د چهره عشق کړي په دنیا کې خوبه چې هاذا محمد رسول الله ٹھیک شو نو ما ته وی چې تب ورته سوي نو ملزب ورته ما د ملائکو ته چې بو مې زئی دل برلا بو مې زئی دل برلا لاس تړل پتا زیما بو مې زئی دل برلا بو میں زئی دل برلا لاستڑ لے پتا زیما بو میں زئی دل برلا
اوس چې په قبر کې مړی خخ کی خپل پردي ټټول لاړ شي کنه ٹھیک شي خپل پردو دور کړما ستامینه رنگ دور کړما خپل پردو دور کړما ستامینه رنگ دور کړما نشتا بیلتا میں بل حکیما نشتا بیلتا میں بل حکیما بیا نم دے بجلی گر زمان شوے خاوری پر سر زمان نم دے بجلی گر زمان شوے خاوری پر سر زمان کلبا نظر کړي په یتیما کلبا نظر کړي په یتیما نشانے بمے پلاسو بند پا بند زولنو دیر خون کئی ذات کرے قسم کئی ذات کرے قسم دیر خون دوڑو لاسونو تے زمادہ سے لگو نشانی بمی پلاسو بند پا بند زولنوی د خانتا جامی بسری